لومبنی حصہ د سورۃ شورا روان ده. پدې کې الله تاکید ذکر کوي د حکم د وحی او اثبات الله د خپل تصرف کوي چې اختیارات زما صرف زما دي، او اس بات د دې خبره کوي چې اصلاح د عالم چې دی او امن د فساد نه دا په توحید کې دی، الله په وحدانیت کې دی. چې کله د الله وحدانیت خلق مني په دنیا کې به خلق په امن باندې وي او آخرت کې به خامخا خلق په امن باندې وي. بیا رد الله ذکر کوي په ولایت د غیر الله باندې چې هیچ چا سره اختیارات نشتا، او صرف اختیارات دا د الله حق دی. او تاکید الله بیا د امر د حکم د وحی کې ذکر کری چې قرآن کریم دی. الله فرمایي لهو خاص در الله را پاره دی، والذین اتخذوا والذین ها کسان اتخذوا چنی ولی دوی من دونه سوا د الله نا بغیر د الله نا نیولی دی اولیاء نور اختیار من پلانی لے اختیار ور کړی، ڈنگلی لے اختیار ور کړی دی، د پلانی زیمر پلانی سره د ڈنگلی سره د الله اختیار د ځان د پاره خو چې دی د ځان د پاره خو چې دی چنی د تواز کی چې وظیفه راوړې خدای مبخا نو وظیفه هم ولې نه ورکې. او د الله اختیارات چې دی هغه په خلکو تقسیمې، په مخلوق باندې تقسیمې. سخی رسول الله خان پردې ګوساړې چې دی بخې هیر دا خلک په خوانی مولیانو مقبره کې بچې دی پردی مال بیا چې دی بخ ماتا ته در بخلې او تا ماتا در بخلې دا هغه خلک دي. والذین ها کسان اتخذوا چنی ولی دوی من دونه سوا د الله نا اولیاء نور مددگارانو نور اختیار منو نو الله چی دی صرف الله چی دی حفیظ حفاظت کون کی دی حفیظ صرف الله چی دی نکران دی صرف الله چی دی اختیار مند دی دل تحفیظ نا مراد اختیار مند دی الله صرف الله چې حفیظ اختیار مند علیهم پدوی باندې پر مخلوقات باندې دا تاسو چې بغیر د الله نه نور اختیار مند نیولې نو الله پدوی اختیار مند ګوري. وما انت نیت اے نبی علیہ السلام چاته وی نبی علیہ السلام دا وما انت نیت اے نبی علیہ السلام صفا خبره پډان پیلې خبره ده علیہم پدی بانی وی وکیل کار جوڑ ان کے اختیار من نبی علیہ السلام تو گوری اختیار من نئی نبی علیہ السلام تو گوری اختیار من نئی نو پاتیلا پکے پڑول پس دڑول پس سوری باندی پاتیلا چی سوار لسکا لپس چی اختیار من چی دی تب بلچا لور کے دی ایمان پتہ لگی چی دی ایمان سکوالٹے والے سمعیار دی ردر ایمان د نبی علیہ السلام اختیار من نشی کی دلو بل سوک بھی اختیار من چی داستا ایمان دے داستا ایمان دے دت چی دیزان تا مسلمان وے. وما انتا و نیت اے نبی علیہ السلام علیہم پدوی باندی بی وکیل اختیار من صرف او صرف اللہ اختیار من دے دا بل چار پار اختیار دا سر ثابت دینا کسو کے منی نمونگی ہو سر نمنو کسو کے منیم نمونگے وسر منونا زک اختیار ان الحکم الا للہ ندی اختیارات مگر صرف اور صرف اللہ لرچی دی. نبی علیہ السلام تا نبی علیہ السلام انت کی اعلی مرتبے والا پو انسانیت کی پو مخلوقات کی در طول نلوی مرتبے والا نبی علیہ السلام دا دا ایمانیات و دا ایمانیات چی سوک دا خبر منی چی دا نبی علیہ السلام نم سوک اچت لاشتا پر مخلوقات کی دا کافر دا
نو چې د نبی علیہ السلام له اختیاران ثابت نری فاطمه ته پکې پلاسی ته وبګې لاسی بڑا وکذالک هم د قرنګي وکذالک هم د قرنګي او حینا وحی کړي د الیک مونږ تا تا د قران کریم وحی مونږ تا تا کړي اے نبی علیہ السلام او پدې کوم دا خبره کړي د چې اختیار مان صرف او صرف یو الله دی نبی علیہ السلام تم نه یې وکذالک هم د قرنګي او حینا وحی کړي د مونږه الیک تا تا قرانن د قران کریم عربیان په واضح جب کې په فصیح جب کې د قران کریم دراتلو مقصد څه دی لتونذر چ او یره ته خلق لتونذر چ او یره ته ام القرآن مکی والا مور د کلو مطلب اختیار مند ځکه مونږ ویلو مونږه امخ کې ورځ کې درس کې ویلو چې کم ځای کې خانه کعبه ده نو دغه وخت کې دغه ځای کې بوربړقې غونته کې وا او د دغه بوربړقې نه الله دغه ټول ځمکه چې دی او دا ټول غرونه او دا ټول چې دی ځمکه الله خوراک لاله او الله تنه پیدا کړل الله قادر دی بس پدی کې به بس پدی به زمونږ ایمان وي پدی به زمونږ ایمان وي نو ځکه وته ام القرا ویل شي لتنذر چې ویره ته اے نبی علیہ السلام ام القرا مکی والا ومن اوها رسوک حولها چې ګیر چا پیر دین ټوله دنیا د ټولي دنیا د پاره مونږ ته دی پیغمبر را لېګلی او قرآنی کریم هم د ټولي دنیا د پاره د هدایت ذریعہ جوړ کړی دا د هدایت ذریعہ جوړ کړی دا بلسنا لتنذر چې ویره ته ام القرا مکی والا ومن اوها رسوک حولها چې ګیر چا پیر دین دی وتنذر او یره تو یوم الجمع خلق وتنذر چ او یره تو خلق یوم الجمع دا غر وذرا جمع کی تو نہ چ خلق بدی ترا جمع کیگی طول مخلوقات پر قیامت پر روز بار جمع کی اخر وذنا خلق او یره چ دا غیر پار تیاری او کے دا غی چ کم ضروریات تی چ غت دا غی ضروریات چ دا اللہ وحدانیت تے او دا نبی علیہ السلام رسالت تے دا اللہ حکم امنے او بیا طریقہ دا نبی علیہ السلام امنے وتنذر او یره خلق یوم الجمع دا غر وزر جمع کی دونا لارے بچه شک نشت فیه دا دی پر آتلو کی اوے نو خلق خو پک شک کی نو ددوی دا شک دا سر شک ندی چی سوک پک شک کی نو اغا شک دا سر شک ندی فریقن یو ڈلبا دا قیامت پورس فی الجنت پا جنت کی بئی اللہ دی نصیب کی چی چا دا اللہ وحدانیت منلی دیو پا طریقہ دا نبی علیہ السلام منلی دی فریق یو ډله چې دا الله وحدانیت منون کی دی او د نبی علیہ السلام رسالت منون کی دی نو دغه په جنت کې به وي او فریق نو بل ډله د قیامت پر ورځ سعیر په جهنم کې وي چې چا دا الله وحدانیت رد کړی دی او چا چې د نبی علیہ السلام طریقه چې دی رد کړی دا بس دا دوه خبرې منل آمنو و عملوا الصالحات ایمان رول او په طریقه د نبی علیہ السلام منل بس دا چې دی لار د هدایت ته بس دا دوه خبرې منل باس و فریقن او بل ډله فی السعیر په جهنم کې بوي ولو شاء الله که رضا شوی وا د الله پاک ولو شاء الله د الله اختیارات چلیږي د الله اختیار و ما تشاؤون الا ان یشاء الله ستاسو اختیار نه چلیږي اختیار چلیږي د چا به چلیږي د الله چلیږي ولو شاء الله رضا شو ود الله پاک لجعلكم خامها غرزو لجعلهم خامها غرزو لبه دا ټول خلق امه واحده یوډلا د الله په وحدانیت باندې د الله په وحدانی الله په حضور بس ایمان به وته نصیب کړو کنه خو نا الله امتحان کوي لنبلوکم لنبلوهم ايهم احسن عملا چې امتحان وکومغه په دی باندې چې کم یو خو عمل کوونکی دی حضور په الله باندې لو پر چې الله دا وخت الله ودانی کوم لري بس الله و منو نه نه دا الله دا سونه کړل ولو شاء بلکې هر چاته اختیار وکړو فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر ولو شاء الله کرضا شو ود الله پاک لجعلهم ها ما غرزول به دا خلقو امه تندل واحده یوا په هدایت باندې بیٹول ګرځولیو ولیکن یدخلو داخله الا من یشاء چاله رچ خوشی
فی رحمتہ پر رحمت پل کے ولیکن یدخل لیکن اللہ داخلی من یشاء چال رچ خوخشی فی رحمتہ پر رحمت پل کے اس دا تقدیرات میں خبر ہے بس زمونگ پدی ایمان دے زمونگا پدی بانی ایمان دے چی اللہ تقدیرات مقرر کری دی اللہ تقدیرات مقرر کری زنگا پدی ایمان دے بس سنگو پی ایمان ساتھ انہوں نے پدی کی چون چرا اخوا دیخوا پدی کی بنک بس بس پدی بسری بی ایمان ساتھ ولیکن یدخلو لکن داخلی من یشاء چال رچ خوخشی فی رحمتہ پخپل رحمت کے رحمت سر دین اسلام و دین او توحید اے دادا اللہ خو خدا چی اللہ منگا پا مسلمانانو کی اللہ پیدا کتا دائی دون احسان کری دی پا منگا کنا چی زوے مکنا چی منگا دا طول منگا طول زندگی دا اللہ تا پا سجدہ بانی پراتویو زان پا سجدہ کی وانی اسولو طول کنا اسولو طول بدن اسولو ام بمددی نعمت منگا شکریہ نشو دا کولی بس اللہ دی منگلا توفیق را کی اللہ دی منگل توفیق را کی چی دا اللہ دا دے نعمت شکریہ ادا کو دا طول نعمتوں شکریہ ادا کو خود چی دا دے دا اللہ دا وحدانیت منلو دا دے خامہا شکریہ ادا کو او اللہ دی منگل دا خپل دین حکمت والی او اللہ دی زمونگا ار یو سیس پا دین بانے کو لگئی بس دا با شکریہ وی دا دیر الوی نعمت تے دیر الوی نعمت تے ولیکن یو دخلو لیکن داخلی اللہ من یشاو چالر چی خواہشی فی رحمتی پر اخفت پل کے وَالظَّالِمُونَ ظَالِمَانَ چِدی دلتا ظالمان نہ مراد مشرکان و کافران دی وَالظَّالِمُونَ کافران و مشرکان چِدی مَا لَهُمْ نَبَئِ تَدْوِيرَ پَارَ مِنْ وَلِيِّنَ سُوک مددگار مِنْ وَلِيِّنَ سُوک دوست وَلَا نَصِيرٌ سُوک مددگار اے ددی اس سُوک دوست پر نبی ہونا بے سُوک مددگار نبی لئے ددی حالت نمگو ساتھی لئے ددی حالت نمگو طول مسلمانان ہو ساتھ طول مسلمان کافر دیم اللہ ایمان دے اللہ نصیب کافر تنیم اللہ ایمان نصیب کی وَالظَّالِمُونَ ظَالِمَانَ مَا لَهُمْ نَبَئِ دُوِيدَ پَارَمِ وَلِيِّن سُوک دوست وَلَا نَصِيرٌ سُوک مددگار کافر چنے ظالم چنے مشرک چنے کافر ددر پار بچنے سُوک دوست نوی ولا نصير و نسوك مددگار امیت تخذو اینی ولی دی خلقو من دونی ہی سوا دا اللہ نا اے من دونی ہی کس او آئے تاسو پورے من دونی دے من دونی ہی مانا تاسو بغیر دا اللہ نا بغیر دا اللہ نا نبی علیہ السلام اللہ نا دے پیغمبران خدایان نا دے طول با طولو آئے چی آریاو کاغا ولی دی کاغا پیر دے کو ولی دی کو پیغمبر دے او کہ اغا سچے دیں ارسوک چھے دیں من دونی ہی ارسوک رالل من دونی ہی کی ارسوک رالل اولیاء مددگارانو امیت تخذو کہ قبر دیں کہ گردہ کہ بلس دی ارس دی ارس چھے دیں اوی دلتا وی دوی صرف چھے دلتا وی دا رغ چھے دیں دا بوتانو اغا آیاتون پا منگا راز چھے وی دینا مراد بوتان دی تراش بوتان دیکھ اشتا دیکھ بوتان اشتا زاندہ خبری کبھی مڑا زاندہ عوام اندو ککڑی دی ایمان خلقو لے جوڑ کے ایمان کڑنگی دلی ایمان خلقو لے جوڑ کے وہ بورت بوسکی ورطا وہ مبوزے گی نہیں سباور قیامت پور اس پتاوانے گورے سباور قیامت پور پتستا خلاف گواہی کی اللہ تا امیت تخذو اینی ولی دی خلقو من دونی ہی سوا دا اللہ نا اولیاء مددگاران اختیار من فاللہ پس اللہ چی دے والولیو دا اللہ اختیار مند گورے وہو دا اللہ پاکیو حیل موتارا جمدی کئی و مڑی ایوی دا پا قبرن کی جمدی دی دا پا قبرن کی جمدی دی نو دا مڑی ستو وہو یو حیل موتا اللہ برا جمد دا سخونی وہو یو حیل حیا دا اللہ برا جمدی کی جمدی دا سوی دی یو حیل موتا اللہ برا جمدی کی مڑی مڑی با اللہ جمدی کئی مڑی با اللہ دا قیامت پورا جمدی کئی وہو یحیی الموتا دا اللہ پاک پورا جمدی کی مڑی مڑی خان خلق مڑی خان اس موت اگتا چی دی یو زندگی ملو شوی دا سنگا زندگی دا بس دا اللہ پتا اس پارو خوب دا دنیا لحان سرا دا دنیا لحان سرا طول خلق مڑی کے پیغمبران دیا وکا اولیاء کرام دیا وکا صحابہ کرام دیا طول مڑی خان وہو یحیی الموتا دا اللہ را جمدی کئی مڑی
وهو ذا الله پاک على كل شيء قدير پہاڑیو سیز بانی قادر دی اللہ پہاڑیو سیز بانی قدرت لرون کی دے